د لرګي والا چورلکه. دوستانو دا د لرګي والا چورلکې اخیری برخه ده. اول برخې کې تاسو وکتل یو ماشوم د پزول نوم باندې مشهور وي ځکه چې هغه پزول کارونه کول. بیا چې هغه غټ شي نو د لرګي والا چورلکه جوړه کي. په ځنګل کې سلطان او د هغه خور ته بلا راوځي او هغوی جال کې بند کی. بیا بلا خپلې ګوپا ته یې بوځي. هلته کې سلطان او د هغه خور ورنه ځان خلاص کی. سلطان او د هغه خور د خان کور ته راشي. خان ته هر څه بیان کی چې دسې بلا دی. بلا د کلي مخې ته یو ډیم وي هغه ډیم ړنګ کی او کلي والا باندې ورشي. د کلي والا ټول خلک د پزول یعنی د خان چورلکې کې د سلطان کور ته راولي. اوس یو کلا د بلا لاس نه ختم شو. د بل کلي ته هم ورنه خطراوه چې کوم کې سلطان وو. دې کلي بچ کولې دپاره خان او سلطان چورلکې کې مزایل واچوي. د بلا ګفا په لوري لاړ شي. هلته کې مزایل ګزار کې خو بلا بچ شي. دوباره چې مزایل پیټ کی بلا ختمولې کوشش کوي نو بلا غټه شي. چورلکه لاندې راکوزه کې سلطان او خان لاس کې ورنه اوچت کی. بیا جادو سره بلا یوه کړایي ولګوي چې هغې کړایي کې سلطان او خان پخه کی. سلطان او خان بلا ته لګتا ورکي او کړایي ته یې ورګزار کی. بیا هغه ځای نه ځان بچ کی. سلطان او خان چې کور ته راشي نو لږ ساعت بعد هغه بلا او د هغه ورور هم راشي. بلا کړایي نه خپل ورور بچ کړي وه. ګجر او سلطان ځان سره واخلي هغنی هوا کې روان کی. د سلطان او ګجر بچ کولې دپاره عمران شاه او خان شهر ته روان شي. شهر ته چې کله ورسیږي هغه نه د بلا ختمولې دپاره دوه شیر راولي. هغه شیر فوراً د بلا ګوفا ته بوځي. ګوفا ته تلو نه بعد بلا جادو سره دواړو نه سپي جوړ کی. بیا د بلا حکم سره هغه سپي چورلکې پسې ښخ شي. خان د سپیې غورځولې ډېر زیات کوشش وکړي خو هغوی ځان ډېر مضبوط نیولی وي. د غورځولې څه امکاني نه و. خان دې ته خفاوي چې مونږه د بلا دپاره شعر لوستلي وو خو هغوی نه سپي جوړ شولو. اوس زمونږه شکار کوي. اخر د سپیو غورځولې دپاره خان ذهن کې یوه آیډیا راشي. هغه آیډیا دا وه چې چورلکې کومې حصې کې سپي دي هغه سمندر منځ کې ډوبه کړي نو سپي به ورنه اوبو کې خلاص شي. د خان دغه آیډیا کامیابه هم شي. بیا چې کله اوپسې کوي نو چورلکه انجن ګرم شي. دې د وجې چورلکه یو ځای کې کېنوي. کېناستو نه بعد د خان نظر یوې ګوفا باندې شي. هغې ګوفا باندې د هغو بلګانو تصویران وو. په دې کې د بلګانو مور هم وه. خان هغې ګوفا ته ورشي او اور ورکړي چې هغه بلګانې دلته کې راشي نو موږ به سلطان او ګجر هغه نه بچ کړو. دوی چې څنګه یې غوښتل هغه رقم وشي. خو چې کله خان ګوفا ته لاړ شي نو سلطان او ګجر یوې پنجرې کې بند وي. هغه پنجره خان او عمران شاه واخلي هغنی ځان سره روانه کړي او چورلکې پسې بند کړي. بیا چورلکه بوځي. هلته کې بلګانې خپله مور بچ کړي. اوس د بلګانو غوسه نوره هم زیاته شوله. سلطان او ګجر هغې پنجرې کې بند وي. خان د هغه متولې کوشش کوي خو هغه نه ماتېږي. اچانک یوه بلا راشي. هغه بلا د کلیوالا دپاره یوه بلا پنجره هلته کې حاضره کړي او هغوی ورکې بند کړي. بیا یې ځان سره کور ته روان کړي. کله چې بلا کور ته د کلیوالا خلک بوځي نو هلته کې دوو کویانو کې ورته اور لګولی وي. په هغه اور باندې دواړه پنجرې ودروي. د کلیوالا اور د وجې چې هی وهلی نو هلته کې یو سرکور راشي. ارې واه ته ورکې نه کوم باغوانی چې ما نه زما شکار خورې. دې خبرې سره بلا جادوبندې دواړه پنجرې یو سایډ ته کي او بلا هغه سړیخور مخې ته ورشي. اوس وایه دومره غیرتي خبرې دې چا نه زده کړې دي. اول د شکل ته دې وګوره. سب خبوبک وسرسنبک وي. د تا غره په سکندر سره تر اوس پورې د پته ولګېږي چې زه ته به خورې خو پته.
بیا سړی خور هغه بلا مری کې ونیسي او هوا کې اوچته کی. اوس چې تاسو وکړه نو تا ته به کله پته ولګېږي چې سړی خور څه بلا دی. وروره زما جادو کار نه کوي، دا جادو سره اور ته ورواچوه، زر په زره جادو وکړه. بیا د بلا غرور جادو شروع کی خو هغه جادو څه اثر په سړی خور باندې ونه کی. تاسو څه سوچ کړی چې څنګه ستاسو جادو سره خود وشم، ما باندې ستاسو جادو هېڅ اثر نه کوي. اوس په تاسو زه یو په دې اور باندې پخوم او بیا باندې خورم. ای سړی خوره که ته ځان د ډېر غیرتي وایې نو ما سره مقابله وکړه. خانه راته څه بکواس خبرې کوي، سړی خور دې ونه کتل بلاګانو نه هم خطرناک دی. نو ما ته دغه انسان بندي وکړه، دغه صبر وکړه او ور د دغه بلاګانو کور خلاص کړه، هغه من به درسره ګورو. وروره دغه انسان پنجرې نه ازاد کړه، زر شه زر شه. بیا د بلا غور جادو شروع کی، جادو کولی سره ټول آزاد کی. ای سړی خوره ته دغه بلا پرېږده او ما سره مقابله وکړه که تا کې غیرت وي. پرېږدی چې ستا دومره خوږېستې د خان او خاطر وکړم، زه به په نړۍ د نیم په پاپاګا دیدم چې ته زما داسې خوږه زیږ کوې. بیا یو طرف ته خان ودرېږي، بل طرف ته سړی خور. اوس وایه انسانه اول ما باندې ته وزر وکړه چې زه ستا غیرت او ستا په زور ووینم چې ته څنګه په زور کوې. هغونه به داسې نه هم بیا زما ګېډه ته ځې، ګېډه ته. دې خبرې سره بلا جادو وکي خو هغه جادو خان باندې وي. بیا خان پل اوچت کی او سړی خور باندې ګزار وکي، ګزار کولی سره پوهیګانې ښکته شي. سړی خور هغه کوهیګي ختم شي. ارې خانه د ستا ګزار کې دومره طاقت په ما نه راغلو چې تا دغه سړی خور یو ګزار سره ختم کړو. ولې ګجره تا ونه کتل هغه بلا جادو سره ما کې نوره طاقت هم راغله، نو دې د وجې هغه سړی خور ختم شو. ها سړی خور خو ختم شوله، اوس به د بلاګانو سره څه کوو، دا هم ډېر لوی مصیبت دی. تاسو هېڅ مه کوئ، مونږه معاف کړئ. نن نه مونږ ته پته ولګېده چې زما او زما کور والا ټول په غلط یو. که تاسو موږ سره مرسته نه وکړئ نو اوس به مونږ ختم وو. څه ته اوس موږ ته څه نه وایې، ستا شکر دی چې دې مصیبت نه خلاص شو. ښه ګجر او سلطانه اوس وایې زه فضول یم او که هیرو. دوستانو دې سره د لرګي والا چورلکې کهاني ختمه شوله. دې کهانۍ نه موږ ته دا پته ولګېده کوم کار چې په جنګ باندې نه حل کیږي، که سوچ وکړې هغه بل سره مرستې کولې باندې حل کیږي. لکه تاسو ویډیو کې وکتل بلاګانې خانغو ته ډېر تکلیف ورکي. خان او د هغه کلیوالا بلاګانو ختمولې ډېر کوشش وکړي خو بیا هم دوی ناکام وي. هغه جنګ بیا په یوې مرستې باندې ختم شي. نوره کمنټ کې خپله رایه ضرور ولیکئ او که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.